هجي چوك اسمو خو لون بنا دغه وکنا اگزامپل مو کو تو اوس دا نور ته په انسپیکشن میتھډ باندې هم کول شي خو زه تا دا اغه نس ریډیو سکول غواړم چې کوم مونږ وکړل ٹھیک شو اوس ګل دا چې کوم سټانډرډ فارم دی کنه دی کې فور تو ګورم فور دلته دی کنه ٹھیک شو د نن ریټ موست بیا سوره نمبرز دی ډیجټس دی 1 2 3 4 5 6 7 8 ٹھیک شو دا فور نا ریټ دا 8 ڈیجٹس دی دغه شانتی دلته ګورو چې موږ سره بیا کله دا ایکسپینڈ فارم راغل دی چې دلته موږ سره دا فور نه بعد سوره زیروز دی 1 2 3 4 5 6 7 8 اوکے دا نوٹ شو اوس دا ٹو نه دیخوا بیا سو ڈیجٹس دی 7 دی دا ٹو نه دیخوا سری دلته دا فور نه بعد چې څومره ڈیجٹس دی په سټینڈرډ فارم کې دومره زیروز هم دی دا فور نه بعد په ایکسپینڈ فارم کې اس دا ٹو نہ بعد پر دی اسٹینڈرڈ فارم کے 7 ڈیجٹس دی گورو چدلتا ٹو پر ایکسپینڈ فارم کے دا ٹو نہ بعد سمر زیروز دی 1 2 3 4 5 6 7 دلتا زیروز دی پر ایکسپینڈ فارم کے درشان تا 9 نہ بعد دلتا چدی 6 ڈیجٹس دی دلتا گورا تا ایکسپینڈ فارم کے دا 9 نہ بعد 6 زیروز دی درشان 5 اینڈ سو آن پوشی نو دایو چې دا ته داسې لیکل شي چې دا 5 فولی کې کنه اوس دلته سو ڈیجٹس پاتې شو 60 1 2 3 4 5 6 دلته 6 زیروز بولی کړو دس از دا شارټ وے ها ته سټوډنټس ته بیا په اخیره کې خو نشي لول چې په دې لانګ طریقه په کوېشنز وکي کنه لکه 2-3 ورته وکا دا غینه بعد ورته دا په هوم ورک کې به ورکی بیا ورته دا شارټ میتھډ ښه ټیک شو پلس فور دا اس 5 زیروز فور بولی کم دا دوسو ٹھیک شو دا شان دے 8 ایٹ نمبر سو جی 4 صحیح دی فلور 7 7 نمبر سو جی 3 54,234 دی کنه نو دس از هاو یو ویل هاف ٹو ڈو اٹ ها دا موسر تدی شارٹ دا غدی ٹھیک شو دینا بعد بیا ڈیسیمل دا موسر ہول نمبرز دی دغه شان چې په ایکسرسایز کې نو سره کوشنز دی اغه ته کول چې کم ڈیسیمل دی اغه ته جدا طریقہ خیمه ٹھیک ده